لنډغر امر الله صالح یو ځل بیا پر طالبانو د وژنو تور پورې کړی، خو جنرال مبین یې خوله وربنده کړې. وروسته له هغې چې د داعش ډلې په دایکندي ولایت کې په مرموز ډول د یوې امریکایي وسلې پر مټ څوارلس بېګنا ملکیان په شهادت ورسول او په ښکاره ډول یې د دې وحشت کولو پړه ومنله. امر الله صالح لنډغر په خپله ایکس پاڼه لیکلي دي، سمه ده چې دا برید داعش ډلې کړی دی، خو طالبان هم له داعش کم نه دي. دغه ډله هم د داعشیانو په څیر ملکي وګړي وژني او دې لړۍ ته په خپل حکومت کې هم دوام ورکړی. صالح په هزاره هېوادوالو هغه وکړ چې نور باید د طالبانو په وړاندې ودرېږي. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد به هتید کړی او ویلي دي چې په هیڅ قیمت به هغه څوک ونه بخي چې په دې وحشت کې معمولي لاس هم ککړ وي. جنرال مبین په خپله ایکس پاڼه لیکلي دي، د دایکندي د بېګنا شهیدانو د وینو پوښتنه باید وشي، نه یوازې دا چې عاملین مجازات شي، بلکې باید هغه مسؤلین هم مجازات کړل شي چې دا ډول پیښې په مخنیوي کې بې غوري کړې وي. جنرال مبین لنډغر امر الله صالح ته په اشاره ویلي دي، د افغان شهیدانو له وینې څخه سیاسي ګټه مه پورته کوي، وسنی نظام په ډېرو مراتبو له پخوانیو نظامونو غوره دی. تاسې په دې اړه څه نظر لرئ؟ له ملتیا منړې مننه. شیار او سبسکرایب مهم نشي. تربیه خیچاره.